سلام درنو لیدونکو د افغانستان د مالیه وزارت په امریکای کلک نیوکه کړی دی او ویلی دی چې په 13 دیارلس کلونو کې افغانستان سره دوی څومره مرسته کړی دی اتیا په سلو کې بیرته د داسې قراردادونو لري امریکا ته تللی دی چې دوی خپل له امریکایانو سره د امریکای حکومت یا د امریکای کانګرس کړی دی او ډیر په دوی پوری تړلی و دلته په مختلفو طریقو باندې قراردادونه ترلاسه کړی دی او پروژې داسې عملی شوې دي چې د افغانستان لومړیتوبونه په پام کې نه دي نیول سوي د افغانستان د حکومت نظر نه ده په کې اخیستل شوی او کار شوی ده په داسې حال کې چې د مالیې د وزیر په خبره دا کار دی که د افغانستان سره په مشورې سوي په ډیرو کمو پیسو دي مصرف شوو پیسو په لس یا شل فیصد باندې دا کار کېده مشخص مثالونه یې په کندهار او کابل کې د برېښنا په څو پروژو ورکړي حرارتي برېښنا ډیزلي برېښنا په څو پروژو باندې سید افغانستان د حکومت وینا دا د کډغه پیسې په سم ډول مصرف شوی وي افغانستان به د اوږد محل لپاره ګټه پکې کړي و د نیوکیل 2015 کال وروسته په مسلسله توګه د افغانستان د حکومت لخوا په نړیوال ټولنې باندې کېدی سي ډېری پیسې د افغانستان حکومت ته نور کول کېدی او نړیوالو په خپل سر باندې په افغانستان کې په لړمحاله پروژو باندې لګولې یا په داسې پروژو لګولې چې د افغانستان د لپاره اوږد محل ګټې نه درلودې لکه دغه دوه پروژو مثال سي د مالی وزیر ورکړی ده بل خبره دا ده سي ولې د افغانستان حکومت اوس په دومره صراحت سره دغه راپورته کوي 15 کال مخکې 4 کال مخکې ولې دغه نه پورته کوي هغه محل کغه پورته شوی یو له دوی سره په مجلسونو کې شوې ده مثلا د ټوکیو د کانفرنس نه د مخه سې کوم غونډې لنډېوال سره په کابل کې اوس ډېر ټینګار دا اوس د افغانستان د حکومت له چینل څخه ډېر پیسې مصرف شي په ټوکیو کانفرنس کې د اجمنه موصله خو د دې لپاره چې دا غاک صراحت نه درود یو لس نو په ډاګه شوی د سویل کې یغ اجمنه نړیوالو نه دی پر ځای کړی دینن دی باس میلمانه در سره دی افغانستان دی مالیه د وزارت ویاند عبدالقادر جیلانی صاحب او خراغلاس درته تشکر بل میلمره سره د اکبر موسسی په خوانی مشر او صلاحکار هاشم مایر صاحب چې اوس افغانستان مدني ټولونو کې کار کوي دوی ښه تجربه دی نړیوال ټولونو او د غمر رسول همغږي یا لګول سر لري خپل دوړ میلمنو ته په خراغلاس ویلو سره باس بجیلانی صاحب له تاسو سره شروع کمه ولې په سینې کې د دې نیوکه کې زغه دومره سریح لکسي اوس پورته شوی په خونه کې سلام وړاندې کوم تاسو ته قدرمن میلمته او ګران هیوادوالو ته دغه موضوع مونږه مخکې هم د نړیوالو سره مطرح کړی و او بیا مو دغه غږ جکړې و سوزلې مونږه په مطبوعاتو کې هم دا خبره کړې و چې نړیوال مرستي په دې رستیو کې وسه ځن سره مخامخ شوې دي د دې نه مخکې غواړم چې یو بل خبره ته اشاره وکم چې ډیره مهمه ده هغه د ټاکنیز بهیر وګدیدلو مسله ده چې دې مسلې زموږ په ملي اقتصاد باندې ډیره ناوړه غیزه کړې ده او به په نړیوالو مرستو باندې هم تاثیرات درلودل نړیوال مرستې په دې روسیو کې لزن سره مخامخ شولې یعنی هغه مرستې چې به تر اوسه موږ ته رسیدلې وي په هغه کې ځن منځ راغی مرستې موږ تر اوسه نه دي رسیدلې چې موږ یو سناسو مالی ستونزو سره مخامخ کړی یستو او هغه پروژې چې باید تطبیق شوی وي باید همدا اوس مهال تر 50% پورې باید کارونه مخکې تللی وي همدا اوس په ټپه ولاړ دي ځنډېدلې دي تر څو پیسې راو کومکونه نړیوال موږ تر ورسیږي او دغه پروژې بیا کار پیل کیو تکمیل شي تو جلا مسلې دی او د ټاکنو لړ خدای کمې برسې نړیوال شي زندیدلې دی د افغانستان حکومت د اوس بودیجې لکه سر سره مخامخ تخصوصا په انشافي ور دی و مسله د بل مسله خدای د سي باسم پام دی کوزي کدا ډېر مرسې بیر ته امریکای مثلا یا نړیوال ټولنې زلته کړي دی په خپلې وړي د غول دی افغانستان حکومت مې په خوا دومره سریح نه پورته کړي د د غږ مونږ په خوا هم ډېر سریح پورته کړي او نړیوال سره مشارک کړي او د خپل او په دې تیرو دوه میاشتې مخکې موږ یو ناست نړیوالو سره درلودل چې ټول مطبوعاتو په کې تشریف درلوده موجود ول یو ځل بیا موږ په نړیوالو غږ وکړو چې افغانستان سره خپل مرستې جاری وساتي ځند په کې مست نه راځي دا زموږ غلطه غوښتنه و د تیر کال هم زموږ دغه غوښتنه و بمخ غواړم کړي زه پرې کوم د ټوکیو کانفرنس مثلا دوه کال مخکې تر سره شو آلته واده اوسول سي اول کې به 50 پسل کې مرستې د افغانستان د حکومت لاري کوي سي یعنی کدي حکومت سره وشي د حکومت د لمړیتوبونو او دغه پروګرامونو په اساس سي حکومت تل تر وړاندې کړي نو تبن به ډیر موثریت د افغانستان په دننه کې ډیر بدل تل لګیدل خو عملی نه سو فقط تاسو دومره غکړي سي د مرستې عملی کیږي نه یا هغه ډول سي واده شوی نه ده شوی نه نه منګ په دې کې خبر مخته کړی دی په 2012 کال جولای کې سکل دغه ناستر کانفرنس تر سره شو په دې کانفرنس کې دوه اړخیزه یو چارچوب یو چوکاټ جوړ شو چې دا چوکاټ تر لاندې به د افغانستان سره مرستې کیږي او لدې سره موږ هم
د نړیوالو سره تعهدات درلودل چې ولس موارد وو صحیح. او په متقابل شکل باندې نړیوالو هم موږ سره ژمنې درلودلې تعهدات درلودل چې یو اساسي تعهد دی همدغه مالی مرستوي همدغه مالی مرستوي په ټوله کې نو په هغه وخت کې یعنې په تیرو 12 کلونو کې چې دوی موږ سره ټولې مرستې کړې دي په دې کې تقریبا یعنې که په ارقامو درته ووایم 15 میلیارد ډالرو ژمنه موږ سره شوې وه د نړیوالو مرستو چې په دې کې بیا 9.3 میلیارد ډالر چې هغه تر اوسه پورې عملي شوې ده تر اوسه پورې دغه مرستې راغلي په مختلفو سکتورونو کې په معارف کې په زراعت کې د دې سره په نورو سکتورونو کې په انرژي کې په مختلفو سکتورونو کې دغه پیسې په مصرف رسېدلي لیکن متاسفانه چې په هغو کې یعنې که په ارقامو درته ووایم 16.8 میلیارد ډالر زموږ د ملي بودیجې له لارې مصرف شوي دي چې یعنې که په فیصدي ووایي نو 21% ټولو مرستو څخه 21% مرستې زمنګ د ملي بودیجې لارې په مصرف رسیدلې دي چې په دې مرستو کې چې په دې فیصدي پورته تللې ده بله د 12% کې سره یعنی تیر کال چې په 2013 کې موږ لوی لاسته راوړنه همدا و چې موږ نړیوالو ته بل اخره قناعت ورکو او دغه څه چې دا اوس دې په اړه موږ خبرې کوو چې ډیری پروژې وي چې یعنی د دوی لارې تطبیق شوي وي چې سکتوري ادارې هیڅ په جریان کې نه وي زی مثال وړاندې کوم په غزنی کې پروژه تطبیق شوې ده د پیارټیانو لارې دوی مصرف کړي دغه پیسې چې والی په جریان کې نه ده شاروالی په جریان کې نه ده لیکن دوی پیاده رو جوړي هغه پیاده رو باندې دوی په 15 لک ډالر مصرف راځي نو هغه پیاده رو امنغه پیسې چې ولایت ته ورکین ولایت په امنغه په 15,000 ډالر باندې درته 15 پیاده رو درته جوړي لیکن دوی په دې کې شک نه دوی وایي چې موږ خپل یو نورم لرو خپل یو سټنډرډ لرو د هغه په اساس باندې موږ پیسې مصرفو یو بل بیلګه به هم درته وړاندې کوم مثلا یو کیلومتر سرک ده یو کیلومتر دوی په 1 میلیون ډالر جوړو په لومړی کلونو کې لیکن همغه سرک په همغه نه ښه کوالټي باندې د افغانستان دولت هغه په یو تقریبا په 3 لک ډالر جوړولو یعنی 300,000 ډالر باندې جوړو د حکومت لارې پیسې دغه په لومړیو کې دغه مثالونه هم موږ وړاندې کړی وو نو بل اخر موږ وتوانیدل چې نړیوالو ته قناعت ورکو او هم موږ سره دا ومنله دغه یو یا شل سلنه سیوه دا تقریبا تر 1500 پورې رسیدلې ده چې د نورستو باندې نړیوالې مرستې تر 1500 پورې به زمنګ د ملي بودیجې لارې په مصرف رسیدي یو شې چې ډیر واقعا چې هغه هم زمنګ پرمختګ دی دا خدام رسیدي چې راځي به زمنګ د ملي بودیجې لارې بل په دې کې ډیرې د ډونران هم شته ډونر هیوادونه چې هغه په کال کې او یا فیصد پورې مرستې زمنګ د ملي بودیجې لارې په مصرف رسیږي او زمنګ لوی ډونران لکه زمنګ لوی ډونران هم دا اوس مهال چې واته د موږ لوی ډونران دي چې هغه کې د نړیوال بانک د امریکای هیواد دی جرمنی او د دې سره هندستان او د دې سره د اسیا پرختیایي بانک او نور ډونران هم ستل چې دوی د سې کال هم راغلی ده چې یعنی دغه فیصدي دي تر 500 نه هم لوړه شي فرق یې تر حالاتو پورې لیکن بیا هم زمنګ بیا هم غوښتنه هم ده چې څومره مرستې له افغانستان سره کیږي هغه د ملي بودیجې لارې په مصرف ورسیږي او د دې موضوع چې ډیره مهمه ده یادونه کومه نړیوال بانک او نورو معتبر ارګانونو هغه راپورونه چې دوی نشر کړي د نړیوالو مرستو پاړه په هغه کې د دین یادونه شوې ده هغه مرستې چې د افغانستان لارې په مصرف رسیدلې دي هغه ډېرې موثرې وي مفید تمامې شوي نسبت د هغو مرستو چې هغه د بودیجې نه خارج مصرف شوې دي یو بل مهم موضوع چې نړیوال همیشه وي چې په افغانستان کې فساد دی اوس ډېرې پروژې د سوي په دغه پروژو کې دغه چې د بودیجې نه بهر حکومتونه چې مصرف شوي دي په دې کې ډېرې پروژې د سوي چې حتی په دوبۍ کې پر دې پروژو معامله کېدله او بل اخره پروژې به خصوصي سکتور ته او یا د غیر دولتي مؤسساتو لارې په افغانستان کې تطبیق کېدلې که فساد په هغو پروژو کې نو د افغانستان دولت څنګه ګرم بالو پدې کې دغه ډول یو سوجي موجود دی صحیح مایر صاحب دا مسله د افغانستان ولسمشر بیا د کړي دا ویلي دي چې فساد مسله نو دغه د 13 یا 14% حکومت مصرف کړي دغمره مسولیت دی افغانستان حکومت ورګرځي باقي د 80% مسولیت که فساد مسله دی فساد مسولیت هم نړیوال ټولنې ته ورګرځي د 13 کلو کې تاسو دي مختلفو نړیوالو ادارو سره مصروف وست څه دلایل اوسې دوی دغسې تیتو پرک مصرف کوو نن بل اخره افغانستان حکومت هم سر ترې ټکوي دوی خپله مثلا دغه د سیګار په روسي رپورټ کې ویلي سي په میلیاردونو ډالرو مصرف شوي دي موږ هم هیڅ د فائدې درک نه شته دا خبرې خو ډېرې د پخوانه وي د موسساتو کې هم د هغه په 2014 په 2018 کال کې اکبر موسسې یو راپور خپور کړ نه شریک چې
څه چې قول کړی و هغه اول دغه ټول کومکونه نه دی رسیدلی. په هغه وخت کې بیا چې دغه شوبه چې په سلو کې شل د دولت خونه دي. او بل خبره دا و چې د کومکونه هماهنګ نه دي د هغه سره د دولت او د هغه سره هماهنګ نه دي د دولت او د افغانستان وختنی یعنی په پام کې نه دي نیول شوی. یعنی دا و او کومه بل او کومک چې لیدل کېږي په هغه وخت کې د ظرفیت و چې اوس د ظرفیت خبره هم نشته د په هغه کې د ظرفیت د دولت ظرفیت نه لري. یعنی دوی به دا مثلا ګوته کول چې حکومت ورچیانه سو په دولت کې یا په حکومت کې ورچیانه نشته د خبرې به وي او دا د جیلانی سابقه تاییده و چې په مغه راپور کې لیکل شوی دی چې د سرک دغه مثال ورکل شوی دی د هوایی دګر سرک چې د یو کیلومتر یو نیم میلیون ډالر باندې مصرف شوه دی په داس حال کې په عادي حال کې په وخت کې چې شو د درې لکو نه تر شپږ لکو ډالر پورې په نورو ځای کې په مصرف کې دغه ټول ناخوالې ویل شوي دي په دې کې ذکر شوي دي. او همدغه په هغه وخت کې هم دغه موساتم دغه د اکبر علي خان دا ویل کېدل چې صحیح ده چې دوی وایي ظرفیت نشته په دولت کې ته په سلو کې شل ورکوي د دولت یې هغه نه دي بودیجې له خوانه دا اتیا سلنه نور چې تخ په خپل مصرفوي چې هر چاته یې چې ورکوي ته دې نه باید دولت به خبره وي چې په کوم ځای کې مصرفي ځکه دلته د افغانستان د خلکو په نامه باندې مرسته کیږي. نو چې د افغانستان د خلکو په نامه باندې مرسته کیږي په دې باندې دولت په نمایندګۍ د خلکو باندې چې مسؤل دی خلک د دولت نه پوښتنه کوي د حکومت نه خصوصا د حکومت تی برخه نه پوښتنه کوي چې دا تا چیرې مصرف کړل نو دا باید دا ځواب هغه باید ورته ورکړي. اوس په دې غونډه کې تاسو ورسره درلود د افغانستان حکومت هم ورسره درلود دوی به څه ویلي ولې با اعتبار نه درلود لاسي دغه څه کول او کدا بهاني کولې سي خو سړی نو څه وایي نه خو وایي که وایم درې وړه که یعنی رښتیا په هغه وخت کې چې وایم ظرفیت نه و ظرفیت کم و نه وایم چې نه و دا خبره غلطه ده چې سړی وایي ظرفیت نشته ظرفیت کم و ولې اوس د ظرفیت خبره نشته ده ظرفیت هغه دی بیا دا خبره چې ټول راغلی یعنی دغه د فساد خبره یا دغه حتی دغه خبره هم شوې چې د قراردادونه چې ورکوي دوی چې اول خارجي قراردادي ته ورکوي خارجای قرارداد ته یو ته دوام ته دریم ته پنځم ته یو ورکوي دا په دغه کې ډېر هغه مصرف شوی د کار کیفیت دلته ټیټ پکې راځي او دغه پیسې لږ هغه ته رسیږي هغه هدف ته هغه اصلي هدف ته دغه رسیږي ته چې پنځه قدمه دغه کړی دا لږ رسیږي دا هغه پکې راغلی. مثال یو مثال د قرارداد په دې کې راغلی و چې د شفاخانه د خیرخانه کې چې شفاخانه ده دغه پنځه لکه ډالر دا ولینای قرارداد و بل د بل شخص چې په دبل چاته په هغه ورکړی دی په قرارداد کې 2.5 لکه ته ګوره 50% ته په دې کې ګټه وړه د ډیره ظالمانه ده. سمه یاد دی وخت مې دی د ټول د دې فائدې مې وزارت لیوم رسل سر مرکه کول اوس نشته هغه دغه د کابل تورخم د سړک سی ایتالیا پیسې ورکړي وي به دا د دې تړون سویل پاکستانی شرکت سره به غوي له چینی شرکت سره کړي وو کومي چینی کمپنی سره ډیر زیات پیسې دی اول لاس دویم لاس تر منځ نه وخت کې 2000 و مشپغم پنځم کلونو کې دا کار شو اندا مسله رښتیا هم شوې دي. اوس جیلانی صاحب سیم نیوکه دا سیاتیا په سل کې مرسته بیرته بهرنیانو ته وړل شوې بهر ته وړل شوې دي دا قراردادونه سوي په واشنگتن کې دوبۍ کې لکه څنګه تاسو ویل په نور ملکونو کې سوي دي هغه خپل ته ورکړي د امریکایانو کوم کتابونه د عراق مسلې د افغانستان په تړاو لیکلي دي اکثره دغه بهرنی لوی کمپنی یا د امریکای لوی کمپنی لمدو سیاستوالو سره تړلې دوی خپل ورته پلان نه درلود د افغانستان د بیا رغونې په برخه کې او کې دوی غوښتل چې دا ګټه بیرته خپل تر لاسه کړي تاسو ارزونه څه ده؟ نه دلته ډیره مهمه موضوع ته غواړم اشاره کمه خپل د امریکایانو او د نور نړیوالو مرستو طرزالعمل هم دا ډول دی دوی چې هر هیواد سره مرستې کړې دي چې چیرته ناتو نظامیان تللي دي دوی خپل ځواکونو سره تللي دي دوی چې مرستې کړې دوی طرزالعمل هم دا دی دوی در ناتیا وړي شل در کوي اولی هیوادونو کې کړې دي اولی د نظامیانو لارې مرستې درته وای چې او ډیر مهمه خبره هم دا ده د نظامیانو لارې دغه پیسې مصرف کړي هغه نظامیان چې په اقتصاد هیڅ نه پوهېدل په هغو پروژو ټولګټو پروژو باندې نه پوهېدل چې هغه پروژې چې تطبیق کړي مثلا د شاروالیو نظام چې زه همیشه په دې خبره کوم ځکه چې هغوی شاروالۍ د خپلو پروژو له لارې د خدمتونو له لارې پیسې لاسته راوړي
نو دغه په شوروالی کې به یو دغه پروژې تطبیق شوه وي چې شوروالی ته بیرته عواید لاسته راوړي وي او عواید جوړ کړي وي، لیکن دا کارونه شو ځکه چې پیارټیانو کې دغه نظامیان په اقتصاد نه پوهېدل، شوروالی په نظام نه پوهېدل چې شوروالی څنګه وي او څنګه د شوروالی عواید جوړیږي، عواید څنګه راټولې په دې نه پوهېدل. دغه یو ستونزه وه. ډیرې پیسې د پیارټیانو لارې په ولایتونو کې مصرف شوې دي چې بې ځایه مصرف شوې دي. محلی شرکتونه هم و لوکل شرکتونه هم خبری بینی آوری. یوڑل شو بیرتا. مهمه دسی نده چی طولی وڑی دی بیرتا ہوئی. پا دی که هم افغانستان کی مصرف شوی دی. یعنی دا منگ نو شویلی چی دا اتیا فیصد دوی بیرتا دا بوجه ترلی دا و دا وڑی دی. دا شلی منگ ترا کردی دی و دا اتیا بیرتا وڑی. دسی نده. یعنی گاته شرکتا. یعنی قصه دسی نده. خبر دسی نده. یعنی دل تا هدف دا دی داده چی اتیا فیصد دوی پا خپل مصرف کردی دی. وڑی ندی مصرف کردی دی. دوی مصرف دسی دی وست که تاسو دیره و گوره دیر سرکونه پا کابل کی گوره پا ولیاتو کی گوره دیر تعمیرونه و گوره دام دیم رستو رو لاره جوڑ شوی دی د مختلف پروژې تطبیق شوی دی. نو حتی سرکونه جوړ شوی دی، تعمیرونه جوړ شوی دی، په ظرفیت کې دغه پیسې مصرف شوی دی او په زراعت کې او په معرف کې په مختلفو برخو کې دغه پیسې په مصرف رسیدلې دي. لیکن سوال دلته دی یو رقم مصرف ده پنځه په مصرف کړي په دې نامه باندې خبره دلته ده چې د مصرف ډول یعنی څنګه مصرف شوی دی. نویت د مصرف دلته خلک سوال لري د نویت د مصرف نه لري چې دغه په ځای مصرف شوی نه دي. دلته سوال دا نه دی چې د زمونږ د هیوادوالو ترمنځ یو سوء تفاهم نشي. دلته داسې نه دي شوي چې اتیا فیصد روپۍ دوی بیرته اخیستې دي، اتیا فیصد مرستې خپلې پیسې بیرته وړي. داسې نه ده. اتیا فیصد په افغانستان کې مصرف شوي دي لیکن نویت د مصرف درست نه وو. خو وړي هم ډېرې زیاتې دي. خپله د مالي وزارت یو وخت کې رپورټ ورکړ چې 2 میلیارډ ډالر یوازې مشاورینو له افغانستان نه د تنخواه په ډول باندې یا دوی څکه مصرف کړی دلته راغلي وړي. او زما یاد د 2008 کې ما یو رپورټ پې کړی هغه وخت کې 3 تر 5 میلیارډ ډالر اوس په تبن د 2 برابره شوی یا زیات شوی. زه نه پوهېږم څومره ده. په تېرو کلونو کې یو سوال دوی سره به همیشه چې موږ خبرې کولې د نړیوالو سره، نړیوالو به موږ ته چې یو موضوع وړاندې کول هغه به لکه څنګه چې استاد ویلي د شفافیت موضوع به وه. دوی به ویلي چې په مالي برخه کې ستاسو سیستم دومره پیاوړی نه دی چې زمونږ هغه د شفافیت نورم او سټنډرډ سره برابر اوسیږي. نو طبعا د افغانستان نظام او د امریکا نظام ډیر فرق کوي. موږ اوس د نظام باندې کار کوو، یعنی زمونږ د اوسنی نظام د مالي نظام ډیر ښه نظام دی په منطقه کې، په سیمه کې ډیر ښه نظام دی. څومره پیسې به دوی مشاورینو ته یوازې ورکړي؟ هغه وخت دا مثلا ډیر واضح دی. د نظام خبره وکم که چیرته دوی وایي چې د افغانستان مالي نظام په تیرو کلونو کې ضعیف و یا ستونزې لیدل کېدلې لکه څرنګه اساس چې ویلي، اوس افغانستان هغه افغانستان نه دی چې 12 کاله مخکې و. موږ پرمختګ کړی دی. زموږ مالي نظام د همدوی د راپورونو په اساس باندې، د نړیوالو د راپورونو په اساس باندې زموږ مالی سیستم د نړۍ په سطحه باندې په 6ویشتمه درجه کې په 1 ردیف کې له ایټالیا هیواد سره موږ قرار لرو. په آسیا کې په 3رمه درجه کې، جنوبي آسیا کې په آسیا کې موږ په 3رمه کې، په سویلي آسیا کې بیا موږ په 2مه درجه کې قرار لرو. یعنی له هندوستان نه وروسته ښه مالي نظام او ښه شفافه بودیجه هغه د افغانستان ده. یعنی په سرحد سره ویلی شو چې له پاکستان، ازبکستان، تاجکستان نه موږ بودیجه ښه ده. چې کله دوی وایي چې مالی نظام دې ښه دی او هغه د شفافیت شاخص درجه چې هغه موږ پیشبینه کړې وه چې 1.5% هغه هم 9.5% ته رسېدلی استو. نو چې کله چې زمونږ د بودیجې د شفافیت درجه هم 9.5 کې وي او په نړیواله سطحه دی موږ په 6ویشتمه درجه کې قرار ولرو، نو بیا څنګه دلته دا سوال کېږي چې مالی نظام کې ستونزې دي؟ په مالی نظام کې ستونزې نشته. یعنی ستونزه په دوی کې ده چې دوی نه غواړي له افغانستان د حکومت د بودیجې. لنډ یو مثال درته د افغان په صفت باندې، دا کېدای شي د هر افغان سوال وي. د ټاکنو د رارسېدو سره بیره دغه بهیر اوږدېدل، په دې کې شک نشته زموږ په اقتصاد باندې ډېر منفي تاثیرات درلودل، لیکن سره له دې چې زموږ په اقتصاد منفي تاثیرات درلودل په نړیوالو مرستو هم تاثیرات درلودل. اوس که نړیوال په دغه مرستو کې ځنډ منځته راولي او موږ سره پر وخت باندې مرستې نه کوي، دوام نه ورکوي، نو دې دلته مهم موضوع دلته دلته د فکر او دلته باید په دې موضوع فکر وشي چې ولې نه کېږي. دلته مهمه موضوع دا ده هغه تعهدات چې موږ نړیوالو سره کړي هغه هم موږ لاسته راوړي دي. شپاړس موریدو تکمیل کړی دي. یو مورید چې هغه مالی اصلاحات او ریفورمونه دي، په هغه کې هم موږ ښه پرمختګ کړی ده. ټیمونه په مشترک ډول کار کوي، لیکن مهمه په مشترک ډول د نړیوال بانک د ټولو ادارو سره او د ډونر هیوادونو سره موږ کار کوو. یعنی میاش په میاش موږ راپور ورکوو. یعنی تاسو وایئ دوی غواړي د اقتصادي مسایل او مرستې له سیاست سره وتړي، دوی خپل سیاسي اجنډا لري؟ شاید همدغسې به وي، ځکه
چې کوم ملحوظات دوی لري د افغانستان سیاست په اړه باندې هغه به دوی جواب وایي. صحیح، نو مالی او اقتصادي اړخ به زیانمن نه کی. مایر سپتا سو وخت کې هغه ریپورت ګومان کوم دی اکبر موسی برابر کړو 3 میلیارډ او 3.5 میلیارډ ډالر یوازې مشاورینو وړي. څلوي اختصاله نه په مصارف د مشه داسې وایي چې مصارف د مشاورینو کې چې د دوی معاش پکې شامل و، د دوی نور ترانسپورت او سیدل او اکومډیشن د نور هر څه یو سفرونه چې و دغه ټول پکې شامل و. څلوي اختصاله نه په ځای کې چې دوی کار کوي 40% د دوی په مصارفو باندې سیدا په دې کې هغه جلا دي، جلا دي د پی آر ټي خو بالکل قصه جلا و چې په هغه وخت کې موږ دا ورکول چې د پی آر ټیان نه تنها دغه چې لکه جیلانی صاحب چې ویل چې د کیفیت د کاروی کم دی او سمې نه مصرفوي، بلکې خبره دالته موږ بل هم کوله په هغه وخت کې دا خبره کوله چې دا د خط په مابین د ملکیانو نظامیانو کې دا ورکوي. صحیح، اوس په واز د دې چې دا څوک چې پی آر ټي د یو کلینیک جوړوي چې دا ګټه وکړي دا دښمن لا هڅوي چې نظامیان دې درته دا څوک چې نظامیانو سره کار کوي هغه هم بدنامه ده. دا د خبرم بیا باندې خبر د اروپا له دویم نړیوال جنگ وروسته د اروپا د مارشل پلان خبر دوی تازه د جانسوب کو په روسي ریپورت کې کړي چې افغانستان کې تر مارشل پلان نم زیات پیسې مصرف شولې، خو هغه ډیر کم وال ته پښپړس قانونو سہولتو کې دومره پیسې دیغه وخت سره کې مقایسه کې یو سل 3 میلیارډ ډالر اوس افغانستان کې مصرف شي. الته رښتیا هغه مارشل پلان موجود او دلته څنګه وسی دا غیز ډیر کم د کسن دلته د خبرې یو خبره ده چې د مارشل پلان غلطه چې دی ویلې غلطه موجود و غلطه چې د متحدین متفقین سره غوړه د دوی په مابین کې سمه هوکړه او دا شاون و خبره موافقت نه می سره وي. دا خبره بل خبره ده چې دی دی د اوس یو سل 3 میلیارډ دغه وخت یو سل 3 میلیارډ سره نه مقایسه کړي، یو سل 3 مقایسه کړي دغه سنه دغه وخت دوی ویلې سي چې دوی وزيات دي کنه دا خو ویلې دي چې اوس نمبرسته د الته زیات دي دغه خو هغه وخت څومره پیسې مصرف شوی هغه د نن زمانی د نرخ سره سم محاسبه کړي دي. نن د ډالر یا پاوند یا دغه وخت اروپאי کرنسي سره محاسبه کړي دي چې دومره ډالر تر جوړې د پر صورت باندې یعنی تاسو دلته پلان موجود نه وزکه هغه نشته مخکې ارز وکړل کنه چې دالته یو خبره دالته بلان مدار کومه کنه یو دم په 2003 کال کې دالته رال چې مول چې ظرفیت کم و د نجس بدله اوس دوی شپیږي. یو نفر چې اداره د 15 لک ډالر وکړ شي او تاغه ته وای 3 میلیون ډالر زده در کوم دا د ظرفیت لري چې د 3 میلیون ډالر مصرف کی دلته دا خبرې په یوه په هغه کې دا نواقص فساد څومره لوی عامل و فساد خو ورسته کرا کرا دا د اول زر ته وایم چې اول دا نه و دا د فساد خبره ورسته موبایل ته راغله چې هغه هغه اوسم بيخي وس داسې د ساتر سل چې د ټولو نه لور ورکه چې د فساد څوک کوي او جیلانی سب د ټوکیو کانفرنس کې د حکومت د افغانستان د حکومت د 22 لومړي توبونه پروګرامونه سوډان کې لوی اجمنه همدا اوس فساد به سربکلک مبارزه کوي او رون ریپورت باندې وړاندې وړاندې کوي. څومره کار دغه برخه کې سوې ده ډیر کار ستاسو اوس ګیلا کوي مثال مراسل په وخت نه ورکول کیږي سره څومره کار سوې ده د دې منګه حق لرو چې دا ګیلو کو یا شکایت وکړو چې موږ ته مرسته په وخت نه راځي. صحیح، ځکه چې موږ سند مشترک سند سره لاسلیک کړی دی او هغه هم خپل متقابل اجمنی او متقابل اجمنی وي نو فلهذا موږ حق لرو چې موږ شکایت وکړو بیا هم حق لرو بیا به هم شکایت کوو کوم ته مرسیونه رسي دوی سره هم رسمي شریک کړي دي دا رسمي سره هم ټول شریک کړي دي. راز د فساد په اړه باندې په دې کې شک نشته چې د فساد پر ضد مبارزه د هر افغان ملي وجبه ده. هغه زموتنه شروع د هر افغان ملي وجبه ده. د مالی وزارت رهبریت او هغه سکتوري ادارې چې موږ سره کار کوي موږ د فساد پر ضد باندې ډیره جدي مبارزه کړې ده او وخت پر وخت مو نړیوالو طرف ورونه کړی دی که مسوی دا د سې څه د شاخص کې ختم د بلند د مالی وزارت زمونږ نسبت په نورې درو باندې زمونږ درو کې فساد کچیرته موجود وي ډیر نه ټول حکومت وستاس چې نړیوالو سره خبره کوي خو ټول حکومت در سره غږیږي یوازې مالی وزارت باندې غږیږي. موږ ویل شو چې د فساد پر ضد مزمو ملي اوایت چې مثلا د 3 کال مخکې ته وګوري یا 15 کال مخکې وګوري هغه ته 15 میلیارډ افغانۍ وو، لیکن تیر کال زموږ ملي عواید 109 میلیارډ افغانۍ دا خپل خیسه فساد کم شوې ده. دا دوه مسلې دلته موږ ته روښانه کوي. یو دا روښانه کوي چې د فساد پر ضد
مونږ موافق او کامیاب یو یو د مونږ ته چې زمونږ ملي اقتصاد رشد کړی دی او ډیر زیات مننه جیلانی صاحب او مایر صاحب تاسو دواړو نه متاسفانه وخت کم دا ډیر لوی پرخ موضوع ده په راتلونکو باسونو کې د شي باس پروسی درنول دونکو تاسو هم په بخون کې الله سپارم تشکر